بيدينا بعد رزو ده اغه مليانو دلائلو له كم جوي سوره فاتحه بايمان بس بشاته نوى او ده عدل و انصاف ته چه بچا باني مرد كينو ده اغه دلیل بذكر كي که نئی وصر نهو بوئی چی دلیل وصر نشتی خو که چرتی و خبر بیانی ناغب بیانه کی چی خبر واضحش دا عدل و انصاف تی و اذا قلتم فعدلو که خبر کوئی اللہوی پا عدل و انصاف سرے کوئی دا دین مخی چی ردوی دلائل دیتا بیان کم شیخ عبدالحی لکنوی رحمه اللہ دا حنفی دیو بندی علیم خو متعصب ناو حق پرسی انسانو پا دیر او زینو کی اگر دا حق خبری بین کری زکر ما بخپل دیو دا غنه ورید دیو مقلدن متعصبن یا روی پتا نیشی دل سی چلوی نوی دیخوا صفاو ناخوا صفاو یعنی ما تو دل سی چلوی یعنی دولی دا باز خبری دی سپینی کری کورا یو سلی حق بین کو وزی خوشحالش دعا ورتو که چل اللہ یو بخی الشيخ عبد الحي لكنوي رحمه الله الذي يوبخ غدا خبرك كده يو كتاب ده التعليق الممجد بغي كي ويلد لم يرد في حديث مرفوع صحيح النهي عن القراءة خلف الإمام ويو سي حديث كم ندي ثابت أو مرفوع حديث يعني تي بيغمبر ويلي تي بإمام بس بشاتر سورة فاتحة نوي يدغين من راغلي وكل ما ذكروه او غتول دلائل جاغو بياني مرفوعا تدا پیغمبر ويلي دي اما لا اصل له يا خديس حديثون بياني جد سر بنياد نشتي واما لا يصح او يدا جد سنة دنيا كم زوري دي دا بخبلا دل دلائلو نمخي دي وحنفي علم فيصلة تواورو ويبدي بابك جد سمر دلائلو دوي ذكر كي نو اغيا بي اصل دي او یا کمزوری دی سندن اولنی دلیل مشهور دلیل دوی دے و اذا قرئ القرآن فاستمعوا له و انصتوا لعلكم ترحمون چکل قرآن ولکی ندیت غکی دی و انصتوا غلش لعلكم ترحمون چی بتاسو بند رحموش اورا ویاللوی چی غکی دی نو امام قیرت کی تسنگ قیرت کی تا غکی دا غدی قیرت دا لدینا دغو علماء دا استدلال کرده چوگر سورة فاتحة مقتدی باندی نشتی الجواب اولین جواب دادی بتوفیق اللہ چی دیزی کی مراد دادی وانسطون مطلب دادی چی آواز موچتا وی مطلب دانے جی سمو آئے پا دیزی کی من دا وزو چا تولو نراغلی دا او پا غی مطلب سے دلیل پیش کرو یاد دے رہے دا ما چیو میں دا برازی پر روان در سنو کی ابو حریرہ رضی اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تب اسکو یا رسول اللہ اسکاتو کا غلی کے دلستا دا تکبیر تحریمی او در سور فاتحی پا دی منز کی تسوی پکی او ریو طرف تو غلی کی دلوی او بیسر تا پوستی کی وی سوی پکی یعنی در غلی کی دو مطلب سدے پا زور مو آیا در امام سر پا قیرت کی جنگ مکاو در امام سر قیرت کی جنگ سدے چا غیم پا زور ہوئی او تیم پا زور ہوئی او بعض علماء رحمهم اللہ در خبر ثابت کری دا چی دا عربی پا لغت کی دا انسات لازم نرے چی دا معنی دی چی تم بلکل سنوے دا دی دا معنم دا کسوے وائے خسنگے وائے پٹی وائے پا دیر دزیو دلیل خیمہ دا فقی دا کتابونونا ابن الحمام رحمه اللہ مشہور حنفی فقی دے دا امام ابو یوسف نا دا خبر نقل کیا ابو یوسف دا امام ابو حنیف رحمه اللہ سلے شاگرد دے مشر شاگرد دے چی کل یو کس ناسی خطبہ وری خطبہ وری دس دی واجب دی کن لکہ سنگ چی دے امام قیرت وری دس دی لازم دی
او امام او خطيب د خطبه په دوران کې وي چې ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما چې الله او الله ملائک درود وي په پیغمبر باندې تاسو درود وایي اوس خو امر وشو او هلته بل امر شوی دی چې خطبه چې اوري نو غلی به ناسي نو سوي امام ابو يوسف رحمه الله وينبغي ان يصلي في نفسه عند سماع الخطبه ويدي بدرود وي خد زان سر بيوي بط لان ذلك مما لا يشغله عن سماع الخطبه او داد دغ خبري سر تكراو نخري جي خد بيتا غوغي خود لازم دي وغرا ويدرود دي سنگ وي بط تي وي خنوال تخو خد بيتا غوغي خود سدي لازم دي اغويا سيدا خدا پټ ویل د دې خبرې خلاف نه دي ورسېدی به وکنه نو ولنه جواب د دې آیت دا شو چې مطلب دلته داري چې قرت په زوره مو وایي سورې فاتحه کوي نو پټه وایي دویم جواب د آیت په چه نازل شوی دی په پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې او هغه دا خبره کړې ده په صحیح بخاری سره مسلم د حدیث تیر شو کنه د نور مسلم ذکر چې سورې فاتحین بغیر مزنکی په امام پسې به وي نو ته ولې ټکراو راوړي په زور جنگ راوړي د قرآن او د حدیث په منځ کې خو دې سې مسله راووته چې د آیت عام دی چې کوم ځای کې قرآن ویلی کېږي نو ته به ورته غوږېږدې او غلی به کېنې الا کوم ځای الا سورې فاتحه یو سړی به وي چې تا د کوم ځای نه دا مسله راوویسته چې الا موږ وایي دا الا زه نه وایم الا څوک وي الا پیغمبر صلی الله علیه وسلم پیغمبر اجازت ورکو کر نو چی پیغمبر اجازت ورکو نو موتا سو کیو چی بیا دغه خبر رد کو و وایو چی نا دیسی نا دا خو پیغمبر دا خبر کرد خا دا دویم جواب شو دریم جواب بعض علماء دا خبر کرد لکه امام رازی رحمه الله بخبل تفسیر کی دیر اقوال ذکر کردی چی دا آیت ولی نازل شوی دا ویدہ قوری القرآن نو پاگی کی پینزم قول دیسی ذکر کردی ویدہ مکی مشرکانو دا خبرو اکڑا وقال الذین کفرو لا تسمعو لی هذا القرآن ما وری دا قرآن والغو فیه و پدی کی شور کوئی لعلکو تغلبون چی توسی شی زور ورشی دا دی پرد که اللہ دا آیت نازل کو دا دا منظر پر نی نازل شوی كور أغايت توديتا لا تسمعوا لهذا القرآن أغوي غد ما يقدي قرآن ديزك الله سوي وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له غد كيدي أغو سوي والغوا فيه شرب كيوكي الله سوي وأنصتوا غلي شيء أغوي لعلكم تغلبون تاسو زرور شيء ديزك لعلكم ترحمون بتاسو رحموش نو دا آیت مشرکانو دا دغه خبرې پرد کې نازل شوی دی چې کوم هغوی کړی وه او که چېرته دا د منځه دپاره وی نو بیرته یو بله فایده ذکر کوم ډېره ناشنا او قیمتي فایده صحابه کرام چې کله مدینې ته رالو د هغه وخته پورې ابتدایي وخت په مدینه کې اولنی ورځې چې دا آغا وقت پوری با صحابه کرامو پا منزکی دا ضرورت خبر کولا او چی چا با سلام واتیو نو خب با قیده با پا منزکی سووی و علیکم السلام اللہ آیت نازل کو فقومو للہ قانتین ودرگی اللہ تس غلی وز دا آیت مدنی دے فقومو للہ قانتین کم زکی نازل شئے مدینه کی مسئلہ گو روی خوصی پا دیم السلام دا اللہ بتوفیق سر خب و حکوم کوی اخباتی شو فقومو للہ قانتین کم زکی دے مدینہ کے و اذا قرئ القرآن کم زکی دے مکہ کی دے عجیب دا دو پی منگ دا سور فاتحین منکی و صحابہ کرام بی دا خبرو نمنن شو اگوی با منزکی خبری کوئی لگن نو پا کار خود آوا چی کل دا آیت نازل شو چی پا امام پس با سور فاتحم نوے نو چی سور فاتحہ نوے نو خبری پا کسن کے بیا خو پکر دو چې هغوی د خبرو نه منه شوی وی نو هغوی پې د خبرو نه منه نه شو او دوی پې موږ څه نه منه کوي
سوره فاتحين ورسيدي بده خبر خا سو جواب شو دي دري جواب شو سلورم جواب داري سؤال لي چیزه صحیح شوا امام قرد کی دی امام قرد تقوی خود لازم دین و غلب و دریگی سور فاتحه بنه نو داخل پا جهری کی شو پدی سری منزی کی چا تقوی کی دو حالتا خوی چی سری منزی کی مصب فاتحه نیشتی کنا پا پت موز کی فاتحه شتی وی وی با نبوی دقشان بولاره بس سوچ موچ اغو کا دکان کی گرا کوری دیر نرازی او دی میشل با سو پیسی لگی کلی تا ریال لنس با سو کی چلی قرزلی سو ورکڑی دا سو پاتی دا سو چونہ کوا خو سور فاتحہ موایا گور یو نقصان دا سور فاتحی دا نویل وقت دا سو چونہ ویساب کتاب جا او چی کلی دا سور فاتحہ ویل ویخ بی ویخ تا تا پتی جز سویل والا ناغیت با دی سو چی او چی کلی دا هر سنی دی چوٹی کی یو بی اغلی دا قشان ودر او زکر سرٹ گئو طرف تالاو لئیس زکر جی خب پورا پارا میں خوب بولا مرزی بکی سوال دا دی چیز صحیح شو جہری منزل کے خود دی امام قرد تقو گیا خود دی خوب پدی سردی کیسا تقو گیا خود دی جی سور فاتحہ نوائی یو دلیل دا دا گوی شو مشہور او دا غیت جوابات جویم دلیل مشہور حدیث دا جابر عبداللہ بن عمر بن مسعود بن عباس من کان له امام فقراءة الإمام له قراءة دا چاچی إمامي نو دا دي إمام قرد دا مقتدی دا پارسل قرد تا دا حدیث إمام دار قطنی إمام بن ماجا إمام أحمد رحم الله رمولي الجواب بالله التوفيق أولاني جواب إمام بن حجر رحم الله وي وي له طرق دی حدیث دیری طرق دی دیر سندونی دی لاری دی مسئلہ خوشا لیشی دا دیری لاری دی مسئلہ صحبی دو شو نا صبر وکلوها معلولہ او دا طول لاری بیماری دی یو سندی موی سی نیشتی پا دیکی یو راوی رازی پا یو سند کی جابر جعفی و طویلہ کی او امام ابو حنیف رحم اللہ پا خبول ویدہ کذاب در غزنی انسان ہوئی امام ابو حنیف ویدہ سلی سو دروغ جنو نو پا سند کی اغم رائزی ناولینے جواب داشو چی دا دی چی سمر طرق و سندونی اغا طول سی دی بیمار دی خواد دویم جواب دا دی و از زمان تا سرو منل چی دا حدیث سی دی نو ولی دا حدیثون دیو بل سر پا جنگ مرولی جمع کوی نا لکا وصدق جی پیغمبر سوی دینا بغیر موز نکی دلتا سوی چی دا امام قرد دا مقتدی دا پار سرے کافی دے را شوائے جمع کوئے دا کچھتا دا حدیث صحیح ثابت شیالا وائے سنگ جمع کو وائے دیسی جمع کو چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیزی کی اوی سور فاتحین بغیر موز نکی گی دا طولو دا پارا نو مطلب دا شو چی امام بم سور فاتحہ وی او مقتدی با ہم سور فاتحہ وی خاقتا تو انو دیس رب سکو دا حدیثی وی سبر کر جمع کوئے دا حدیث با دیسی وی لگو چی دا سور فاتحین علاوہ چی کم قرد تے اگر دا امام دا قرد کافی دے دا مقتدی دا پارا نو مقتدی با دا سور فاتحین زیادی قرد پا امام پا سشاتا نا کئی حدیث اتوان حدیثون جمع شو کنا جمع شو او امام بخاری رحم اللہ دا خبر کردے دا پا جوز القراء کے امام بخاری گو رہے پر سور فاتحین با دا قرد مانیم کتاب لکلے کٹا سال حدیث و امام بخاری رحم اللہ اپا دی مسلم کتاب لی کلے اگر دا خبر کردی دا وی کسیشی نبی ابو حدیثی جمع کو کنے او دا امام بخاری دا نم چوالی داری باز واسی طبیعت سشی اگر خراب شی ننمی او مناظرہ کتا دیو سلفی او دیو متعصب مقلد پا منسکی ناغو تاوی اگر کم چی سلفی اگر تاوی زر مناظری پنیت را غلی منو ما زر مناظری بنید نوم را غلی و نزما تاثر اسا جنگ تیرا دشتی و نسا توپک مپک مارا ولی دی جتد بیجی تسنگ را لیو کسان آغاو تووی مولی سی توپک خوی تارا ولی دی دا صحیح بخاری وی دا الفاظ خوا و رب الكعب توپک خوی تارا ولی دی دا صحیح بخاری دی سی جیرا ولی دی نو دوم را دوی دی صحیح بخاری نسی دی دین ای پا یہ رکی دی ولی ازکا جی دی که خصفا خبری
او بل دوی مده چه علت دا چاپ پلار کم دا جرعت نیشتی چه بسند ولی سو کی جرح ہو کی او مور دیسی بچه نی دیر آوڑا چه سند ولی کم زور ہے کی نو دا بخاری تکی چوه نو پڑی رو بندی بخار رایش دا بخاری سر بیس رایش بخار رایش بس دا تبه و نیس چه دا خوب بی اگر توپک رواغ است نو امام بخاری رحمه اللہ اللہ دیو سر زمان ملاقات پا جنتونو کیو کی امام بخاری رحمه اللہ دا خبر کردی دا وی که دا حدیث بالپر صحیح ثابت شی نو بیارا شکن دا حدیثونو بجمع کو کنا آغم صحیح حدیثونو دی او تم وجستا دا صحیح دے کبیل فرض وی منو چی صحیح دے نو بیا با دا صحیح او دا صحیح پا منز که تکراو خونه رازی کن دا دا پیغمبر خبر دا آغا دا پیغمبر تکراو خود آغا چا پا خبرو کرازی چی دروغ ہوئی او پیغمبر خود دروغ نوئی نو بیا با دا حدیثون را جمع کو نو دیسی با ہوئی چی سورہ فاتحہ لازم دا او باقی قرد دا امام دا دا کافی دا چا دا پارا دا مقتدی دا پارا واللہ اعلم درم دلیل دا ہوئی دا دے پس صحیح مسلم کی دا حدیث دے چکل دا ابو هريره رضی اللہ عنہ چکل امام اللہ اکبر وی تاسو اللہ اکبر وی چی امام رکول لرشی تاسو رکول کوی چی امام سجده ورگی تاسو سجده کوی و اذا قرأ فانصتو او کل چی امام قرد کینو تاسو غلی شی یو گره صحیح مسلم کی دا حدیث تے چی امام قرد کی تاسو سشی غلی شی الجواب اولنی جواب امام بخاری امام ابو داود امام ابو حاتم امام یحیٰ بن معین امام ابن خزیمہ امام حاکیم امام دار قطنی در اگوی جواب دے دی پس سند کی راوی دے سلیمان التیمی اگر در روایت کی دا قطادن قطادن رحمه اللہ سمر شاگردانو چی دا قطادن دا حدیث راوڑے دے اگوی پاکی دا ٹکے ندے راوڑے چی کل قیرت کی نغلے شی دا زیادت دا چا دے دا سلیمان التیمی دے نو ازک دا زیادت نمن لے کیے ورسی دے بھی گنا کہ دیجی دا خبری تو سنیوی دویم جوابی دا ہے چیز سی دا دا زیادت سے دے سی دے نو ابی آرہ شکن دا حدیثون جمع کو کنا دا حدیثون سکو جمع کوی او امام بیحقی رحمه اللہ سوی الانصات محمول على ترک الجهر پا دیجی کی سمت تب دوی اذا قرآ فانسطو چی امام قرد کی تاسو غلی شی امام بیحقیوی مطلب دا غلی کی دو دا لی چی بزور قرد مکوی وإذا قرأ فأنصتوا بالجواب دام دي چه مطلب دا شو چه امام قرد كي سورة فاتحين علاوة نو تاسو غلي شي دغا قرد ساسو دا پارا سره كافي ده هر چه سورة فاتحة دا نو دا غير پارا خبل دلائل دي اغزان لغا مسألة ثابتة شوية دي سو دلائل شو نداغوي دري دلائل شو سلورم دلیل دا دي وعمر بن الخطاب دا خبر کرده دا چه ارمان چی زمان پا مخ کی پا امام پسی شاہ تا سوک سور فاتحہ ہوئے و زول پا دے خلکی گٹھے ورکم دننا و دی پا سنت کی وراوی دے محمد بن عجلان اگوی عمر بن خطاب دا خبر کردی دا او جی بدا دے چی محمد بن عجلان دا عمر بن خطاب سر ملاوی شوئے من دے چلا بجوان کی نو سندن کم زور ہے بلکہ لکھ سات مخ کی دا عمر بن خطاب قول ماتا اس تا پیشو چی اگوی وی با نو سنگ دلتا علی بن ابی طالب نے دا خبر نقل کی دا عبداللہ بن مسعود نا دا زید بن ثابت نا وی چی دغ سرے کا بخلک اس کروٹ ونی سینو دا والا خدا دا دین چی سور فاتحہ ہوئی او دا طول روایت کم زوری دی امام بخاری رحم اللہ سوئی امام بخاری دا خبر کردی کما کولے وی بچی دے پتعصب کوئی تو کم زوری امام بخاری وی دا طول کم زوری دی او بے امام بخاری وی عجیب خدا دا نه النبی صلی اللہ علیہ وسلم عن الاحراق بالنار پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خود دینا منہ کردی چی پا وور مندی بچال عذاب نور کے نو سنگ توی چی سکروٹا ورد خلکی گی دبا وی دا خبر خدا غا حدیثو سا دا دا غا حدیثو خلاف دا بل دلیل دا غوی دا دے دا با ذکر کو آخرانے دلیل دا ہوئی دا غا مشہور دی اکم چی آثار دی او دا تابعین و اقوال لی اخو دلیل نیشی گر زیدے خو دا غا مشہور ذکر کو لگ وقت پاتے سو منٹ او دا باگی پورا کو یو دلیل دا دے وی تاسو چی دا وائی چی مدرک در رکو مدرک در رکات تے چی پر رکو کی دا امام سر شریک شو نو رکات سی شو او شو نو دا غصور فاتحہ ندوی لنو سنگ رکاتو شو نو ایدہ پا دی دلیل لے چی رسول فاتحین بغیر منز دا مقتدی سیدے جواب
اول خدي مسلك اختلاف تي لك امام بخاري رحمه الله ودي سنور محدثين ومحققين وي ومدرك دركو مدرك دركات ندي ولي ويزك ده سوره فاتحه ندوي او مشهور قول ده جمهور العلماء اكثر علماء وغدادي تي ركو دي لا غير ركات تي را غيركو او زمان خفل زاني بدي زل مطمئن ده والعلم عند الله نبيا بدغ اعتراض دباني كي چې تا چې وایي چې رکو دې راګیره کړه رکاتو شو نو سوره فاتحه خو یې ونه ویله نو څنګه رکاتو شو؟ جواب پیغمبر ویلي چې سوره فاتحې نه بغیر مونځ نه کیږي او هم دقه پیغمبر ویلي د دلیل به راشي انشاءالله په روان درسونو کې چې رکات رکو دې راګیره کړه نو رکات دې وشو. اوس پیغمبر دا استثنایي حالات ورکړي دي د ضرورت پر رڼا کې نو ته څوک یې چې ته پکې چونکې چنانچې ولي او څنګه کې قرآن کې الله څه وایي؟ وایي د خنزیر غوښه څه ده؟ حرامه ده. په بل ځای کې څه وایي؟ وایي د ضرورت په وخت کې ته خوړی شي. نو اوس به ته څه وایي چې دا څنګه؟ یو ځای کې وایي چې د خنزیر غوښه حرامه ده، بل ځای کې وایي چې نه ضرورت په وخت کې ته ولیکه د الله شریعت ته هغه رب کم رب چې حرامه کړه حرام کړی ده هغه وایي که ډېر وږی او د لوږې نه مړ کېږي نو دومره ته وخوره چې ژوند ته پکې راشي. دقه شان دلته پیغمبر ویلي چې د سورې فاتحې نه بغیر مونځ نه کېږي، خو همدقه پیغمبر به اجازت ورکړی دی وایي که رالی او امام دې په رکوع کې راګیر کړو نو رکات دې وشو. الله د دغې تپوس نه کوي چې ولې دې سورې فاتحه په دې رکات کې نه ده ویلي. ورسېدې به وکنه دغه مشهور دلایل. او اخرنۍ خبره هغه دلته بذكر كو ده بس بيدي سوي عوام ها بس سيشو لك اغا منك سمر منزونا كري دي اغا تباشو لالو ختم شو ازا منك بلار نكجو كافران داريك دغي توزي كافران او منزونا ندي تاتي تشاوي دي تستا منزونا دي شو ده فايدة سورة فاتحة چي پا منزكي نوي مقتديان چي كم دي ده بدري قسم دي د بازو مسکی او د بازو نکی. اولنی اغه عامی مسلمان ساده مسلمان چې د علاقی ملیس بوله فتوا ورکړي و چې مختدی به سوره فاتحه نه وي، او دې د بل مولا سره چې ته ملاو شوی نه دی او نه د بل عالم نه دا مسله چې ته اورېدلې ده چې سوره فاتحه لازم ده، نو د دې ټول مونځونه چې دغه څه دي صحیح دي. ورسېدې په دې دویم اغه مجتهد او محقق علم چې اغه دی دلایلو کې سوچ کړی دی او کړی دی وی نه زما زړه په دقه دلایلو مطمئن دی چې د سورې فاتحې نه بغیر مونځ د مقتدي کیږي. دلایلو تحقیق کړی دا دغه خپل تحقیق دی لکه تقلید مقلید نه کوي، دلایلو نه متاثر دی نو د ده مونځم څه دی؟ صحیح دی ځکه چې د خپل یو تحقیق وایي مجتهد دی اجتهاد کوي. دری ماغ سڑے دے چی دو سو وقت پوری خود دا خبر نو معلوم بیائی دے و علم ندا خبر ووری دا دلائل ووری دے و پا دے باندے پوہشو چی دے سور فاتحین بغیر منز نکی گی دا مختدی پا دے خور سید او بیائیم دا ہوئی چی زب نوی ما زکی چی زمان پا مذب کی نیشتی زکی چی زمان پا کلی کی سوک نوی زکی چی خلق برات بیا وابی وی بیا بداوی بیا داوی دا سره چې مونځو کې د مونځ بغیر د سورې فاتحې نه کیږي. ورسېدې به کنه څو قسمه خلک شو؟ درې. کم کم عامي چې دا مسله ورته نه ده معلومه، د کلي ملا ولا فتوا ورکړې ده د ده مونځ څه دی؟ صحیح دی. دویم مجتهد محقق هغه د تحقیق کړی دی او د اجتهاد دی چې نه زما په دقه دلایلو باندې زړه مطمئن دی او دې نه بغیر مونځ کیږي. موږ وایو د ده خبره د ده لپاره صحیح ده. دریم کم یو دی آغا سڑے چی دا مسئلہ ہوتا نو معلوم ہو بیاوتا معلوم شو او خب پی پوہ شو او خب پی ورسی دو خو بیائیم نکی نو دا سا مجتہید خونے دی او نسا محقق تی او نو تخبر سا دلائل معلوم دی خو دا دید پارے نکی چی پا کلی کی خلق نکی مولی سی انوی مذہب کی نشتی کتاب کی نشتی نو دا دی سا سڑی موز بیا نکی گی. واللہ اعلم.